د 18 ساعتونو په تېرېدو لا هم هیڅ هیواد غني ته د مریا مبارکي نه ده ویلې. ولې؟ ملګرو دا پوښتنه د ډیپلوماسۍ له اصوله یو بد پیغام لري او ترڅنګ داسې ښکاري چې یو هیواد هم د غني په بریا خوشحاله نه دي او خصوصا امریکا. هیوادوالو امریکا صحنه له نږدې څاري او غټ منافقت ته یې زړه داغ کوي وی او عبدالله خپل ځان په خپل رئیس جمهور اعلان کړ. ملګرو راځئ چې په دغه موضوعاتو مکمل معلومات درکړو. ویډیو تر اخره وګورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشئ. تېره ورځ د ټاکنو کمیسیون په ناڅاپي توګه د تېرو ولسمشریزو ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان کړې چې د تېرې دورې حکومت مشر اشرف غني د بیا ځل لپاره بریالی ونوماوه. له دې اعلان وروسته د ډاکټر عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د شفافو رایو له مخې د کمیسیون پرېکړه رد او خپله بریا اعلان کړه. عبدالله وویل 300,000 رایې چې تقلبي او غیر راجستر وي غیر قانوني وي خو کمیسیون حساب کړی دی. د په خبره کمیسیون د دې رایو په شمارلو سره ستر ملي خیانت وکړ. عبدالله په خپلو څرګندونو کې زیاته کړه چې د خپلو بایومټریک رایو په اساس هغه انتخابات ګټلي او یو هر اړخیز حکومت به جوړ کړي. د دې ټاکنو د وروستۍ نتیجې له اعلان راهیسې 18 ساعته تیریږي خو د امریکا په ګډون هیڅ هیواد په رسمي ډول ځواب نه دی ویلی. د دې لانجې په پام کې نیولو سره تر دې دمه نه د افغانستان د ټاکنو مرستندویانو او نه هم د نړۍ شاوخوا نورو سازمانونو او هیوادونو د پایلې اعلان ته په رسمي ډول ځواب ویلی دی. په تیرو کلونو کې کله به چې لومړنۍ پایلې اعلان شوې د متحده ایالاتو د سفارت چارواکو او په کابل کې د ملګرو ملتونو ماموریت لومړی و چې ځواب به یې ویل. خو د ټاکنو د وروستۍ پایلو اعلان په اړه د ملګرو ملتونو اروپایي اتحادیې او په ځانګړې توګه د افغانستان د ټاکنو د ملاتړ دفتر چوپتیا د دې وړاندیز کوي چې دغه سازمانونه او هیوادونه له اعلان شویو پایلې سره کلک مخالف دي او ژر به پرېکړه اعلان کړي. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارم.